السلام علیکم مینوالو سکه هانیانی دومره عجیبوی چې یقین کول په هم ګرانوی هم دغه شان یو عجیبه کہانی د نن 93 کال مخکې راغلی و یو داسې کله د کم خلک چې ناصافانه چرته غیب شو په دې ویډیو کې به تاسو ته د دې عجیبه کہانی په باره کې پوره معلومات میلاویږي ملګرو د کینیډا په یو ریاست کې جنگلی قبیلې د ډیر وخت نه آباد وي په دې کې یو قبیله په انجیکونی نوم یو کلی کې اوسېدا دا کلی د یو جیل او د واورې د ډک غرونو په منځ کې آباد و دراصل دا علاقه به کالو سر په واورو کې ډوبه پرته وه او د هاري خلک به صرف د شکار دپاره دلته راتلل دا د 1930 خبره ده چې یو جونتن نامې سړی د انجیکونی کلي نه لږ لرې لګیا و او ښکار یې کاو دې سړي ټوله ورځ ښکار وکړو او په دغې شپه ډېره شدید واوره هم ورېده دا سړی د یخ د وجې ډېر خراب شوی و ده دا سوچ وکړو که زه چېرته انجیکونی کلي ته لاړ شم نو ما ته به د خوراک سره سره د شپې د تېرولو ځای هم میلاو شي کله چې دې کلي ته ورغی نو ده د مدد دپاره خلک رابلل شروع کړل خو کلي والا دله د ده د رابللو څه جواب ورنه کړو د شپې یخ د حد نه سیبا شو او ده ته دا اندازه وشوله که چېرته ده ته د شپې ځای میلاو نه شو نو دې به د یخ نه دلته مړ شي کله چې کلیوال د ده په آواز بهر رانغلل نو د مجبورۍ نه دې پخپله یو کور ته داخل شو کله چې جو دې کور ته دنده شو نو دسه عجیبه خبرې نوټ کړلې په دې کور کې په چوله باندې روټۍ باندې وه او په چوله کې اور هم بل و خو په دې کور کې څوک موجود نه و مینوالو د دې په وجه دا سړی لږ په یره کې شو خیر دا سړی د دې کور نه ووتو او یو بل کور ته دنده شو د حیرانتیا خبره دا وه چې په دې کور کې هم سیم هغه شان منظر و دې سړی په نمبر نمبر ټول کورونه چک کړل خو ده پکې یو انسان هم ونه موندو د دې کلي ټول خلک غیب شوي وو او نه دلته څه ځناور موجود وو خو د خیرت خبره دا وه چې د هر یو کور نه داسې ښکارېده لکه چې دلته اوس هم څوک موجود وي مینوالو د دې نه پس جو په واوره کې د خلکو د خپو ناپونه کتل شروع کړل خو عجیبه خبره دا وه چې دلته د چا د خپو نشانات هم موجود نه وو د دې نه پس جو مزید په یره کې شو او د کلي نه د وتلو فیصله وکړله د دې پورې چې خپل ټول سازو سامان یې هم پرېښودو جو مسلسل په دې واوره کې روان و او اخر کار یو ملیټري پولیس سټیشن ته ورسېدو مینوالو دې سړي چې څه هم په دې کلي کې ولیدل اخکل ټول یې پولیسانو ته هغه شان بیان کړل پولیسانو داسې وګڼل چې چېرته د دې سړي دماغ خراب شوي دي چې اخر داسې څنګه کیدی شي خیر خو چې کله پولیسان په ذات خود دې کلي ته لاړل نو دی هم حیرانه پاتې شو ځکه چې د دې کلي خلک اچانک چرته غیب شوي وو پولیسانو د دې خبرې تحقیقات شروع کړل او یو ډېره عجیبه خبره مخې ته راغله د دې کلي سره نږدې د یو بل کلي خلکو پولیسانو ته وویل چې دی د دې کلي د پاسه یو ډېره عجیبه شان اودي رڼا ولیدله د دې خلکو مطابق ایلینز چرته پشپش پکې راغلي او دا خلک یې اوچت کړي خیر د دې خبرې سټو ثبوت نه و خو بیا هم دې خلکو داسې ګڼله د دې کلي نه دا خلک چرته لاړل د دې تر اوسه څه پته نه ده لګېدلې که دا خلک پخپله چرته تللي وو نو بیا د دوی په کور کې روټۍ ولې تیارېده او په چوله کې اور ولې بل و د انجیکونی کلي دې کهانۍ نن سبا هم خلک په حیرت کې مبتلا کړې نو دوستانو دا به زمونږ نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښه کړې وي که خوښه کړې وي نو لایک یې کړئ او د خپلو دوستانو او عزیزانو سره یې ضرور شیر کړئ او زمونږ د غریبانو دا چینل سره هم سبسکرایب کړئ چې موږ ته لږ ډېر سپورټ میلاو شي د لوی الله تعالی په امان.